سلامونه نیکې هیلې احترامات مې قبول کړئ د وسا سکلز یوټیوب چینل درنو لیدونکو خدای وکړه دروغ او جوړوي خوږو دوستانو په نوې ویډیو کې به زه تاسو ته د فیسبوک د مونټایزیشن په اړه معلومات درکوم همداشان د فیسبوک د مونټایزیشن په اړه به تاسو تفصیلي پوهوم چې تاسو لپاره کوم مونټایزیشن ضروري دی کوم مونټایزیشن تاسو باید ترلاسه کړئ مخکې له دې مې د لوکیشن د چینج په باره کې یو ویډیو اپلوډ کړې وه که کومو ملګرو نه وي کتلي لاړ شئ زما یوټیوب چینل ته هملته موجوده ده هملته تاسو کتلی شئ نو په دغه ویډیو کې به تاسو ته سټپ بای سټپ ټولې لارښوونې ښایم راځئ نن یې لومړنۍ برخه ده په لومړنۍ برخه کې به تاسو ته دغه د مونټایزیشن په اړه کوم څه چې اهم وي هغه معلومات به درکوم راځئ تاسو دا ویډیو ته پای سره وګورئ که خوښه مو شوه شیر کول یې مه هېروئ ښه ملګرو دا چې د فیسبوک لومړنۍ ویډیو ده نو په لومړنۍ ویډیو کې به لومړی تاسو سره په دې خبرې کوو چې څنګه کولی شو خپل پیج مونټایز کړو خپل پیج باندې کار وکړو تر څو مونټایزیشن ته ورسیږي کوم اصول مهم دي چې باید موږ په نظر کې ونیسو نو د هغې دپاره دا مې غوره وبلله تر څو دغه یو کورس درته برابر کړم برخو په برخو یې وویشم نو هیله لرم چې تاسو هم تر پایه راسره تعقیب کړئ او یو څه اندازه ګټه ترې واخلئ نور د فیسبوک بیا داسې دي چې مثلا نوي اپډیټونه راځي نوی اپډیټ چې راشي شاید دا سیستم ټول چینج شي دا سیستم ټول بدل شي ان تر دې چې اوس وخت کې ډېرو خلکو ته نوی اپډیټ راغلی هم دی خو بیا هم زه یو اندازه تاسو پرې ورباندې پوهومه لومړی خو دا چې دا مقصد مهمه ده لازمه ده چې په افغانستان کې اوسېږئ چې تاسو یو پیډ وي پی این واخلئ خو بیا هم وایم پیډ وي پی این ګټور نه دی معلومات لومړی سره درکوم ځکه چې نور داسې سایټونه چې وي مثلا یوټیوب چینل کاروئ ما یې ورباندې اپلوډ کوه ویډیوګانې ځکه یوټیوب چینل د امکان دی ولري چې ستا یوټیوب چینل ته تاوان پېښ کړي ځکه چې دا وي پی این دی ستا آی پي اډرس یې اړولی دی په څنګ کې ورسره بیا داسې چې مثلا ته کله کومه ویډیو اپلوډوې وي پی این دلته پیډ وي پی این چې وي هغه هر وخت کنیکټ وي نو ستا ویډیوګانې چې د کوم هیواد سره دغه وي پی این کنیکټ و همغه هیواد خلکو ته ورځي ستا ویډیوګانې ښه خو یوازینۍ ښه برخه چې د هغه د مونټایزیشن دپاره ده چې د مونټایزیشن په خاطر کار ترې اخیستلی کېږي نو ته کولی شې چې کار ترې واخلې ورسره په څنګ کې بیا مثلا که چېرته ته دا وي پی این ونه لرې ته باید څنګه مونټایزیشن یعنې ته ترلاسه کولی شي د هغې دپاره بیا تاسو مجبور یې چې په خارج هیواد کې اډمین ونیسئ او دلته تاسو خپل پیج په قطعي صورت له موبایلونو څخه خپل لوکیشن هر څه څخه ختم کړئ که نه هغوی ته یې ور واړوئ کله چې هغوی ته واوښته تاسو په وټساپ ویډیوګانې ورته لیږئ یو شی بل شی ورته لیږئ نو هغوی به هلته فعالیت پکې کوي دوی ته بیا هلته څنګه کېږي ستا چې اوریجنل کنټینټ وي هملته دوی ته بیا مونټایزیشن ورکوي نو هغې وروسته که چېرته تاسو خپل کنټینټ اپلوډ نه کوئ تاسو ته به مونټایزیشن درکړي یا بیا نه زیاتره څومره چې تر اوسه پورې تجربه شوي دي خلکو کتلي دي هغه پیجونو ته مونټایزیشن نه ورکوي په کومو کې چې پردۍ ویډیوګانې وي که نه د کرکټ ویډیوګانې راواخلي اپلوډ یې کړي مثلا اسلامیک کنټینټ راواخلي بل چې اپلوډ وي دوی هم اپلوډ کړي که چېرته خدای نخواسته بیا هم تا ته دغه آپشن درکړ نو ستا ګټه به بیا بیخي کمه وي تقریبا حداقل که 1 میلیون کسان د هم ویډیو وګوري تا ته به یا 0.0 سنټه ډالر درکوي یا به 0.10 سنټه درکوي چې دا کم اندازه ده خو که چېرته د ویډیوګانې خپلې وي تقریبا که یوه ویډیو د 10,000 ویوز هم واخلي امکان دی ولري چې تا ته 50 ډالره درکړي چې دا ډېره غټه اندازه پیسه ده نن سبا وخت کې دلته مونټایزیشن کې تاسو ته هغه ټولز معلومیږي کوم چې تاسو ته څنګه دي ان شوي دي ما ته وګورئ زه همدلته افغانستان کې یم خارجي اډمینان لرم د عربي اماراتو څخه نو هغې علاوه تقریبا چې هغه ما نه و اډمینن کړي ما ته سټار راکړه همدلته خو ما سره څنګه دی پیډ وي پی این دی سرف شارک وي پی این ما اخیستی دی سرف شارک وي پی این که چېرته تاسو واخلئ امکان دی د دې ولري چې تاسو ته کوم مونټایزیشن ټولز فعال شي خو نور اکاونټونه مه ورسره استعمالوئ مثلا یوټیوب شو یا داسې نوره شول شاید هغه ستاسو پیسو اخیستلو کې کومه ستونزه رامنځته کړي یا کومه ویډیوګانې چې تاسو اپلوډوئ که نه هغې باندې تاسو ته یو ناڅاپه داسې یو څه درکړي چې ستا چینل ډیمونټایز شي نو لازما باید تاسو له دې څخه څنګه وکړئ ډډه وکړئ ښه دلته دغه برخه ده دلته پارتنرشپ ماته فعاله دی وګورئ دلته سټارز
تقریبا 9 ستوري ما ترلاسه کړي دي چې د هغې پیسې ما ته جمع کېږي. لاندې برخه ده ناٹ یټ الیجیبل. د دې لاندې وروسته چې کوم اپشنونه وي دا تر اوسه پورې موږ او تاسو ته نه دي خلاص شوي. دا چې کله موږ او تاسو ته خلاصېږي نو د هغې دپاره لومړی شرط دا دی چې باید موږ خپلې ویډیوګانې ورته اپلوډ کړو پیج ته. ګورئ که خپلې ویډیوګانې مو نه وي له اوسه ځانونه مه ورباندې ستړي کوئ ځکه چې هغه ګټه هم نه کوي. نو څه معنا د هغې مونیټایز کول؟ لومړی خو دا چې خپلې ویډیوګانې باید تاسو اپلوډ کړئ. دوهم دا چې مثلا ویډیوګانې مو باید په یو وخت باندې وي، یو ځانګړی وخت ورته ټارګېټ کړئ. که چېرته په یو وخت باندې نه وي ګډې وډې ویډیوګانې وي بیا هم ستونزه رامنځته کوي. ښه مثلا وخت څنګه لکه د افغانستان په وخت 4 بجو زه ویډیو اپلوډوم که نه، زه باید هر ورځ په 4 بجو باندې ویډیو اپلوډ کړم. که زه چېرته هره ورځ په 4 بجو باندې ویډیو اپلوډ کړم امکان دی د دې زیات ولري چې ماته کنټینټ مونیټایزیشن راکړي. او ورسره په څنګ کې که چېرته تاسو تر اوسه پورې دلته یو ویټ لیست دی، که چېرته مو کنټینټ مونیټایزیشن په هغې کې نه وي اچولی نو راشئ تاسو پکې واچوئ. ستاسو د پیج ډېر فعالیت دلته مهم دی که نه. نو دلته کنټینټ مونیټایزیشن باندې چې کله کلیک وکړئ دلته وګورئ یو آر آن د ویټ لیست، ته څنګه په انتظار لیست کې. دلته به تاسو ته لاندې نوټیفای می به لیکلي وي یا سبمیټ یو فورم به غواړي. نو هغه چې کله تاسو ته څنګه شي دلته راشي تاسو هغه سبمیټ کړئ. وروسته د هغې نه تاسو ته دغه ویټ لیست راځي چې تاسو وروسته په دې کې پاتې کېږئ. هر کله چې فیسبوک تاسو ته مونیټایزیشن درکړ نو دلته تاسو کولی شئ چې خپل مونیټایزیشن ترلاسه کړئ. ویټ لیست مهم دی. که چېرته مو دغه ویټ لیست کې خپل ځان نه و شامل کړی امکان دی د دې ولري چې ستا اصول شرایط هر څه پوره وي خو تا ته مونیټایزیشن در نه کړي. نو ډېری وخت په دې وی پی این باندې هم تکیه نه کوئ. مثلا زه خپله په وی پی این باندې کار نه کوم. ما کار دغه پیج ته شروع کړی دی تقریبا 2 میاشتې 3 میاشتې شاوخوا وخت کېږي. ما فالوورز هم قرار ما لاسته راوړي دي، همداشان سپانسر مې ځینې وختونه پکې ورکړی دی. خو په څنګ کې لکه کار مې ورته کړی دی خو بیا هم زما کار دومره منظم نه دی. تر اوسه پورې ما ته کنټینټ مونیټایزیشن نه دی راکړی. زما اوس کار په دې باندې دی چې زه د افغانستان نه د پیج چینج کړم، بیخي دلته هېڅ فعالیت پکې ونه کړم. که تاسو څوک په خارج کې لرئ نو لازما د خارج څخه دغه پیج څنګه کړئ کنټرول کړئ. که څوک نه لرئ اډمین خو در سره نیولی شي، خپل ځان ایډیټور کړئ، هغه کس اډمین کړئ څوک چې په خارج کې وي. نو تاسو د دې طریقه هم یو څه چانس د دې زیاتېږي چې کنټینټ مونیټایزیشن درکړي. نور پاتې برخې پاتې معلومات به انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې درکوم. خدای وکړه دغه ویډیو مو د خوښې وړ ګرځېدلې وي، لازم باندې د نورو ملګرو سره هم شیر کړئ.